الیکشن کمیشن ټول مخصوص سیټونه حکومت له ورکول پی ټی آی نه مخصوص نشستونه ایشتل چونکې ورکړي هم نه دي خو د نوي چیف جسټس منصور الشاه عدالت نه اتو ججز الیکشن کمیشن تخپل اوقات خولې دي دغه اتو ججز یو ډیره زبردست فیصله کړې ده دغه اتو ججز الیکشن کمیشن ته یو کمالي جواب ورکړی دی الیکشن کمیشن نن اجلاس هم کړی دی چې بیا سپریم کورټ نه په 2 صفحو باندې موجود یو اډر راغلو چې دغه اډر الیکشن کمیشن تخپل اوقات خولجی مطلب الیکشن کمیشن اجلاس کړو او دغه اجلاس کې دا پلانینګ چې کم مخصوص نشستونه د پی ټی آی کیږي هغه پی ټی آی ته د الریډي نه دی ورکړي چې مخصوص نشستونو حکم چې کم دی سپریم کورټ جاری کړو چې تاسو پی ټی آی تخپل مخصوص نشستونه ورکړي او الیکشن کمیشن نو ورکړي اوس الیکشن کمیشن نن اجلاس کړی دی او په دغه اجلاس کې دا فیصله کړې و چې دا ټول مخصوص نشستونه موږ مسلم لیگ نون ته ورکو مولانا صاحب له پکې هم یو غټه دمکی ورکړي چې سره هم په دې ویډیو کې ډیسکس کوم مولانا صاحب د دمکۍ باوجود هم قرار جواب ورکړی دی الیکشن کمیشن مخصوص نشستونو حواله سره غټه فیصله کوله چې جسټس منصور الشاه عدالت نه اتو ججز ولې یو زبردست فیصله جاری کړه منصور الشاه صاحب خپل فیصله کې ویلي دي چې پی ټی آی او الیکشن کمیشن سپریم کورټ نه وضاحت غوښته و چې کله سپریم کورټ حکم جاری کو چې پی ټی آی ته مخصوص نشستونه ورکړل شي نو دغه الیکشن کمیشن د دې فیصله وضاحت غوښته و نو هغه وضاحت جواب ولنه ورکړ نو وضاحت دا دی چې قانون فالو کولو کې الیکشن کمیشن زموږ اډر انډو کول نشي لکه چې کوم اډر الیکشن کمیشن ته ورکړی چې پی ټی آی ته مخصوص نشستونه ورکړو دا اډر الیکشن کمیشن انډو کول نشي د دې قانون اطلاق ماضی سره نشي کېدی لہذا دا قانون به راتلونکي وخت د پاره چلی مطلب هغه ټایم کې چې دای کم حکم جاری کو لکه ماضی کې چې کوم فیصله شوي دي اوس چې مونږ کومه فیصله کې دا حکم جاری کو چې تاسو پی ټی آی ته مخصوص نشستونه ورکړئ نو دغه مخصوص نشستونه به تاسو ورکوي او د سپریم کورټ د اډر تاسو انډو کول نشي سپریم کورټ چې کله فیصله وکړي چې الیکشن کمیشن د پی ټی آی ته سیټونه ورکړي نو بیا الیکشن کمیشن اسمبلی ته لاړل یعنی پی ټی آی ته خپل مخصوص نشستونه نه ورکړل هغه نه انکار کړو چې نن الیکشن کمیشن خپل اجلاس کې دا فیصله کوله چې پی ټی آی مخصوص نشستونه مونږ پی ټی آی ته نه ورکو حکومت ته ورکو پی ټی آی پکې یو مخصوص نشست هم نشته او ویل چې د سپریم کورټ دا اډر چې کوم دی دا حکم چې کوم دی دا مونږه انډو کوو نو په دې والله الیکشن کمیشن ته سپریم کورټ نن هماغه ټایم د 2 صفحو اډر جاری کو چې پای کې ول لیکل چې تاسو د سپریم کورټ اډر نشي مطلب نشي انډو کولې الیکشن کمیشن اجلاس ختم کو او منډه باندې دی پلانینګ دا چې منډه باندې مونږ دا مخصوص نشستونه ټول مسلم لیگ نون حکومت ته ورکو خواتین مپاغه باندې خپل حاله فوچت کې او بیا په هماغه ورس ترمیم هم وشي او هغه ترمیم چې کم دی ملک کې امپلیمنٹ هم شي بل طرف ته د حواله سره مولانا صاحب له هم د دمکیانې ورکړي وي او لکه مولانا صاحب خو پرزا نه مني اخر ول دمکیانې ورکول شروع کړ کچری ته زموږ وای نه مني ممنه مونږ برستا سټونه هم مخصوص نشستونو کې مسلم لیگ نون ته ورکو دستا ویړو ضرورت ناراضي بل د مولانا صاحب هم 2 کسان پرونو چت کړل شي لکه د ځان خپل کسان برابرای نو سه د وی پارټي د پی ټی آی پارټي د مولانا صاحب د پارټي هم 2 کسان چت کړی دي پس ناصر رضا په زور زبردست یا د پیسو لالچ ا کسان مدای ځان سره یو ځای کوي نو مولانا صاحب ولویری چې زما کسان به واپس کوي بیګا وسره شپه کې لیټ او شهباز شریف ته ملاقات هم کړه مولانا صاحب ولوي چې ترسو مو زما کسان نی واپس کړي تر هغه تاسو زره خبر هم نه کوم ما سره خبر هم د عین حواله سره د حکومت حواله سره ما کوي ترسو مو زما کسان نی واپس کړي مولانا صاحب کلک ولار دي چې ترسو مطلب مولانا صاحب نه پس بیا نن سهار بیا دوباره پی ټی آی وفد هم مولانا صاحب سره ملاقات کړي بیګای مو سره ملاقات کړو بیا پریس کانفرنس هم مولانا صاحب د پی ټی آی وفد یو ځای کو چې بیا ور سره د شپې دغه بلاول بوټو دی هم ورغلی مولانا صاحب ملاقات کړي دي بیا سهار دوباره د پی ټی آی وفد مولانا صاحب سره ملاقات کړي دي نو مولانا صاحب ولکلک ولار دی مولانا صاحب لدی دمکیانې هم ورکي مولانا صاحب کلک ولار دی جینی ترمیم کې حکومت سره نه یو ځکه ځکه دغه عینی ترمیم چې کوم حکومت کول والده نو دی کې ملک لا نقصان دی په دې وجه باندې دا اپډیټ شو د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام